21. راځم نن د ګرافیک ډیزاینینګ د پروګرام د کولرا نن 21 انسټالیشن میتھډ ته وګورو چې مونږه په ګرافیک ډیزاینینګ کولرا 21 کې یا 2021 کې مونږ څنګه کولای شو چې انسټالیشن وکړو. نو 2021 چې دا انسټالیشن څنګه کېدی چې رجسټریشن میتھډ څنګه دی. نن ان شاء الله زمونږه سافټویر انسټالیشن دی. تیر کلاس کې مونږه د سافټویر د معرفت پیژندنې په اړه باندې خبرې کړې وې او موږ دا یادونه وکړه چې موږ کولرا د سافټویر باید څنګه وکارو، د کوم مقصد لپاره استعمالېږي او عملاً د پروګرام د کولرا د خلاصولو طریقه یا میتھډ هم ښودلی و. نن راځو سافټویر ته. لومړی تاسو ګورئ سافټویر چې ما سره پرون هغه ما ریموف کړی دی پروګرامینګ فیچر د لارې نه. ما سره کولرا 21 یا 2021 چې هغه ما سره نشته او زه راځم نن عملاً د کولرا X5 په نسبت باندې کولرا 2021 څه کومه انسټال وم دې ځنه. really simple first تاسو سره سافټویر په کار دی. ما سره الډی نه سافټویر وګور ډیسکټاپ باندې پروت دی او زه غواړم کولرا 2021 چې دا اتوماتیکلی انسټال کړم. really simple یوز بیک ډبل کلیک دوه فایل ما سره راځي. یو ما سره وګوره سیټ اپ لیکلی، یو ما سره کریک لیکلی. نو سیټ اپ باندې به تاسو کلیک واخلئ د دې انسټالیشن کوي او کریک باندې کولرا دا چې دا رجسټریشن اخلي دا موږ راجستر کولای شو. رجسټریشن میتھډ څنګه دی دا د کریک د لارې نه کېدی چې دا موږ رجسټر کړو. خو چېرته رجسټریشن موږ غواړو کولی شو د سیټ اپ ته راشم دې ځای نه او وګورو لومړی زه د سافټویر انسټالیشن کوم. سافټویر انسټالیشن کې ما سره درې دانې اگزي فایلونه دي خو دې کې فرست تر ټولو مهم سیټ اپ ډاټ اگزي دی. که دا فایل تاسو وګورئ په دې شکل باندې وي سیټ اپ ډاټ اگزي ته به راشئ او که دا فایل تاسو سره په دې شکل باندې وي نو سیټ اپ ډاټ اگزي ته به راشئ. سافټویر انسټالیشن لپاره به رائټ کلیک اوس کلم چې غواړئ کولرا 2021 چې تاسو دغه ورژن انسټال کړئ لومړی تاسو سره وینډوز په کار ده 64 بیټ باندې. زه به رائټ کلیک واخلم د پی سي ته به راشم دې ځای نه په دې کې به رائټ کلیک واخلم او بیا به عملاً راشم پراپرټیز ته او دې کې وګورم ما سره وینډوز 10 انسټال ده 64 بیټ باندې. که چېرته تاسو سره وینډوز 7 او یا وینډوز 8 او یا 10 خو 64 بیټ باندې نه نو مې به ستا کولرا د سافټویر په سیستم باندې انسټال نشي. نو ځکه موږ سره کولرا الریډي نه 64 بیټ باندې ده موږ کولی شو چې دغه کولرا په دغه کمپیوټر کې او په وینډوز باندې انسټال کړو. بیا دې نه وروسته راځم سافټویر انسټالیشن په طرف باندې کلیک سیټ اپ اینډ گو بیک ټو رن اټ او دې نه بعد وګوره تاسو یس واخلئ. دې نه بعد وګوره یس نه بعد د سیټ اپ کوم چې موږ سره د انسټالیشن په طرف باندې ځو. دې نه بعد وګوره زه دا شم ماته چې one or more of the following minimum system requirement have not been met. Continue مخکې وګوره موږ سره داسې مشکلات ستونزې راکوي او ستا سره اپریټنګ سیسټم باید کوم یو بیټ باندې 64 بیټ باندې وینډو در سره کوم یو ورژن باید دی. آفرین وګوره دلته تاسو سره ښکاري چې تاسو سره وینډوز باید 10 یا 11 د وینډوز ډول او ایرلی معنا چې دا وینډوز باید اپډیټ وي داسې نه چې د وینډوز 10 ډېر پخوانی ورژن ولري ته او وینډوز باید در سره 64 بیټ باندې انسټال یو ریم در سره کم از کم څوي 4 جی بي او د سکرین ریزولوشن دا د 1280 د 220 نه کم نه. اوس موږ خپل ریزولوشن ګورو دا ان شاء الله په وینډوز باندې خپل چې وینډوز 10 را سره ده وینډوز 10 په 2 بیټ باندې انسټال ده ځکه دا خو د سپیس نه کته شو او کمپیوټر ریم کو ګورئ نو ریم هم تاسو مو خودل چې په دې سپیس باندې برایټ کلیک وکړئ او پراپرټیز ته براشه دیکھتا ترم هم ښکار کوي چې انسټال مې ریم 8 جی بي وینډوز 64 بیټ او وینډوز 10 ده. دغه ریزولوشن څه معنا لري چې موږ ته راکړی ریزولوشن must be equal to 1280 په 220 باندې. ریزولوشن اصلا د سکرین کیفیت موږ ته وښیي چې دې دا کیفیت چې دا به 1280 در 220 نه کم نه. دا برایټ کلیک کې ډسپلی سیټینګ ته براشه دي ځنه تاسو ګورئ دلته راشي اډوانس دي ځنه او په اډوانس وګورئ ما سره د سکرین ریزولوشن 1280 په 280 دی. یعنی زما د سکرین ریزولوشن د 1280 نه هم څنګه دی بره دی اوچت دی دین اوچت هم شته د 9 پر زرتیا هم شته او 1280 پر 220 هم شته او دین ښکته چې دی وګوره 1030 پر 280 دی. بیا چې کوم ما سره دغه دی نو دی باندې زما د سافټویر بیا نه انسټالیږي نو ځکه دا ریزولوشن د ټیټ کیفیت هغه دی د سکرین ریزولوشن د کولرا 2021 سره څنګه دی برابر نه دی. نو زه راځم وګوره د سافټویر بل کنټینیو کړم دې ځنه دینه بعد وګوره ما ته وی چې آیت سیریل نمبر لري زور دم چې I don't have a serial number ځکه زه دا روس ته راجستر کوم دی اپشن ته ضرورت نشته دی. دینه بعد وګوره نیکسټ واخلئ ټایپیکل انسټالیشن او دلته وګوره کولرا 2021 څنګه دا انسټال شي.
انسټالیشن چې وشو تاسو زه خو هم دې نه وروسته بیا ایمیل غواړي هغه ایمیل چې ورور نه کړی نو بیا به تاسو اصلا چې هغه ستونزه به دی چې ایمیل نه علاوه به تاسو سره کورلرا سافټویر چې دی هغه بالکل ایمیل درنه غواړي ایمیل په ذریعه باندې به تاسو کورلرا چې دا هغه به رجسټر کړئ او رجسټریشن بعد به تاسو اصلا هغه کمپیوټر کې انسټال کړئ که چېرته کورلرا 21 چې د هغه رجسټر نشي نو مطلب مونږ ته مشکل دا راکړي چې مونږ ته د کار اجازت نه راکړي کورلرا ته لاګین شو پاکې څه وکړو کار وکړو دا د مونږ لګیا یو سافټویر انسټالیشن کېږي دا د کورلرا هغه څه ګرافیکس دي چې مونږ ته راکړي چې دغه شیان تاسو کولی شئ کورلرا کې څنګه کړئ جوړ کړئ مطلب دا د انسټالیشن روان دی کورلرا 21 انسټالیشن روان دی او دا دی وګوره یس 32 بیٹ کې بعض آپشن بیا درته خو هم ډیسیبل بند دي کار نه کا فل کریک ورژن د 64 بیٹ دی ٹھیک ہے ولې نو میسج خو نه راکړی خو کورلرا وګورئ دا د سیټ اپ کمپلیټ شو کورلرا چې اوس موږ راخلاصو کنه نو کورلرا به راخلاصېږي خو ګوره دې ځای کې اوس ما تاسو ویل رجسټریشن یې دغه دی دینه بعد به آی اګري واخلئ دا وګوره دې ځای کې اوس تانه ایمیل او دا شیان غواړي او دې کې ته هر ډول صحیح ایمیل ورته ورکړي دا تانه نه اخلي هغه ایمیل به ویریفاید ایمیل در نه اخلي همداسې ساده ایمیل نه اخلي که ahmad@gmail.com او دا شیان نه اخلي نو دې ځای کې ګوره مونږ نه دا کورلرا که اوس هر څومره مونږ کلیک کوي مونږ ته اجازه نه راکوي چې کورلرا ته مونږ لاګین شو دا بند دی نو زه به څه وکړم دا که بیا بند کړم او دا یس کړم او دوباره کورلرا راخلاصه کړم نو ګوره بیا هم ما ته اجازت نشته چې کورلرا نه زه ګټه واخلم 21 نه ځکه چې دا کورلرا ما سره رجسټر اوس وګوره فری اف کاسټ زه تاسو ته رجسټریشن طریقه وښیم او دا درته څه کومه زه رجسټر کوم نو دا رجسټریشن اوس څنګه کیدای شي دا به داسې چې کله دا رجسټر شي نو بیا به مونږ ته دغه میسج نه راکوي دا به ډایرکټ کورلرا مونږ ته رن کوي اول د رجسټریشن دپاره ما سره دا کوم فایل چې موجود دی که نه دا سوپر کاپي چې کومه ده زه دا سوپر کاپي غواړم دا ډسیبل کړم ډسیبل کول دپاره رایټ کلیک او دا ډیاکټیو کړه دا باید بند شي ورته سوپر کاپي دینه بعد وګوره مونږ ډیسکټاپ ته راځو په ډیسکټاپ کې وګوره مونږ دغه بیک راځو دغه فایل کریک چې دی کریک کې 3 فایلونه دي 3 وړه به نه کاپي کوو دا 2 فایلونه دي دا به اول کاپي کړئ داسې سلیکټ پې کړئ او بیا به رایټ کلیک دا فایلونه به څنګه کړئ کاپي کله چې دا کاپي کړ واپس په دس پی سي ته راشئ سی ډرایو ته سی ډرایو باندې به ډبل کلیک واخلئ پروګرام فایل ته به راشئ پروګرام فایل کې به راشئ کورل فایل ته به راشئ کورل کې به راشئ کورلرا ګرافکس یو 2021 ډبل کلیک پې کړئ دې کې به راشئ چې پروګرام 64 بیٹ ته ډبل کلیک او دې کې به تاسو رایټ کلیک واخلئ هغه فایلونه چې کاپي کړي سیده به پیسټ کړئ څه میتډ یې داسې لومړی به راشئ سی ډرایو ته بیا به راشئ پروګرام فایل ته دې ته به نه راځئ پروګرام فایل 86 ساده ډبل کلیک بیا به راشئ پروګرام 64 بیٹ ته دا دی وګوره پروګرام 64 بیٹ کورل مونږ به کورل ته راځو بیا به راشئ کورلرا 2021 ته پروګرام 64 بیٹ په دې خالي ځای کې رایټ کلیک پیسټ نه بعد ما ته کاپي اینډ ریپلیس آپشن پکار دی سکیپ هم نه اخلئ دریم نمبر هم نه اخلئ ریپلیس د فایل ان دس ډیسټینیشن کلیک دس ون دا فایلونه به کنټینیو کړئ دا به کاپي شي چې دا کاپي شو کمپیوټر به ریفریش کړئ کورلرا دا لایف ټایم دپاره رجسټر شو پوه شوې طریقه باندې اوس ګوره زه چې کورلرا را خلاصوم که نه نو ګوره کورلرا به ما ته فی سبیل الله اټومیټیکلی دا میسج څنګه کوي دا به ما ته راځي ٹھیک ده وګوره دا رجسټریشن یې وشو او کورلرا ګرافکس یو 2021 فری اف کاسټ اپډیټ شوه او ایس پکې هغه فایلز چې مونږ پرون پکې لرله هغه هم دې نه ریموف شوي دي نشته دی را به شي نیو ډاکومنټ ته او را به شي اټومیټیکلی پرون مې دې باندې مکمل توضیحات او وضاحت درته کړو چې دا څه دپاره دی دا یې موږ سره اټومیټیکلی راغله
راځم په ګرافیک ډیزاینینګ کې پروګرام فوټوشاپ کې راتلونکي کلاس کې تاسو مکمل د کورلرا تقریبا یو 10 یا 40 مختلف شارټ کټس در کوم چې د کورلرا په دې محیط کې موږ سره ډیفینیټلی مختلف کوم شارټ کټس استعمالږي نیکسٹ کلاس کې ان شاء الله دغه ما درته برابر کړی دی ان شاء الله مکمل د ګرافیک ډیزاین مکمل د شارټ کټ ما سره دی د دې مختلف شارټ کټس تاسو در کوم ان شاء الله د ټول د کیبورډ شارټ کټس دي ادر کوم چې د اپشن او مختلف شارټ کټ د څه لپاره دي لومړی ګورئ کورلرا 2020 په محیط کې لومړی ټایټل بار دی بیا مینیوز دی بیا اپشن بار دی بیا پکې وګوره دا پینلز دی بیا پکې دا ډاکومنټس دی بیا پکې دا ټول باکس دی بیا پکې دا ډاکومنټ دی بیا پکې ډاکرز یا پینلز دی دا کلر پینلز دی لومړی دا چې د کورلرا محیط کې ریشي درنه غیر ترتیب شي غیر منظم شي لکه مثلا دا ترونی سي دا فرض کړه دا وینډو چې کومه ده دا تاسو مثلا څنګه کړئ دا تاسو راواخلئ او دې ځکه دا وینډو پرې ده دا هیلپ مینیو یا دا راونی سي دلته پرې ده دا راونی سي د دې ځای نه دلته پرې ده او دا راونی سي دې ځکه پرې ده وګوره د کورلرا دا ټول ترتیب چې دا ما غیر منظم کړ اوس تاسو ګوره کورلرا څومره مینیوز چې دي څومره برخې چې ټولې ما غیر ترتیب کړي ډاکرز راونی سي او دا دې ځکه وګوره څنګه کړه پرې ده د کورلرا دا محیط ما ټول غیر ترتیب کړ که زه دا بند کړم او دوباره کورلرا را خلاصوم د فوټوشاپ رنګ باندې به دا هم اتوماتیکلی خپل ځای ته نه راغلی دا به ترتیب کږي نه نو پر همدغه اساس باندې به مونږ د کورلرا دغه محیط چې غیر ترتیب کړی دی دا به بیرته خپل ترتیب کوي خو کورلرا اصلا یو اسانتیا نه لري چې هغه د فوټوشاپ رنګ باندې چې ریسیټ پیلټ لوکیشن هغه اپشن دانه لري فوټوشاپ کې موږ چار څومره غیر ترتیب کړو وینډو ته بلاړو هغه ریسیټ ایزنشل باندې کلیک کړ څومره محیط په موږ غیر ترتیب کړو هغه بیرته څنګه شو ترتیب شو دا به منوال ترتیب کوي منوال به څنګه ترتیب کوي دا کلر پینل دی دا برونی سي او دا دی غاړه ته پرې دا د وګوره دلته ترتیب شو دی غاړه ته مطلب د وګوره اتوماتیکلی ترتیب شو دا کوم سټانډرډ بار چې دی دا راونی سي او دا وګوره اټ د ټاپ دی ځکه پرې دا بیرته وګوره دا کورلرا دا محیط هایلایټ کږي خړ رنگدار در کې بیا نه هایلایټ کږي دا دې ته موف کړی ګوره هایلایټ شو پرې دا د خپل اپشن بار ترتیب شو دا درونی سا دا ګوره بیرته د پرې دا وګوره دا برخه هایلایټ شو کله هایلایټ شو دا پرې د خپل ترتیب شو او دا ټول باکس کوم دی کنه دا در نور کی واپس وینډو تراشه او ټول باکس وګوره دې نه بیرته راوځي شي دیس از کالد ټولز په ټولز باندې کلیک واخلئ ټول باکس په بیرته را پیدا شي دا راونی سا چې کله دا هایلایټ شو پرې دا بیرته ترتیب شو او شي خبره باندې دا اصلا کې د کورلرا د پروګرام د محیط د ترتیب کولو او غیر ترتیب کولو لپاره چې بلابل کمانډز او آپشن دي نیکسټ دا سرازي چې موږ د کورلرا د پینل هیڅ چاته اجازه نور کوو چې دا څنګه شي غیر ترتیب شي موږ د پینل د اجازه چاته نور کوو دا غیر ترتیب کا نو هغه موږ لا کولای هم شو د لا کولو لپاره میتھډ څنګه دی هغه تاسو وګورئ که زه غواړم کورلرا مثلا هغه محیط لا کړم چې بیا دا بالکل دا نشي فعال کولای څوک رائټ کلیک په واخله لیکلي لاک ټول بارز کلیک واخله اوس ګوره کله دا چې لاک نه کنه دې ځکه وګوره یو قسم دا چې ډاټ نقطې راځي دا ډاټ نقطې دي دا ډاټ نقطونه ته یو پینل رانیوي شي او دا وګوره دلته ځان لپاره څه کولای شي ترتیب کولای شي خو چې دا ډاټ نقطې کله تا غواړي بند کړي چې دینه څوک دا ټول باکس دغه نه رائټ کلیک او لاک باندې کلیک واخلو وګوره هغه ډاټ کوم نقطې چې دي کنه هغه څنګه ریوس ورګه شي ختم شوی دا اوس هیڅ کوم یو ځنه بل ځای ته نشي موف کولای او رائټ کلیک واخلو لاک ټول بار لري کړی بیا ته وګوره ته کولای شي دا څنګه کړی غیر ترتیب هم کړی دا برونی سم دلته پرېدم او دا وګوره موږ بیرته رانی سو پرې کې موږ څه کوو دا پرېدو نو وګوره دا سم کې د ډاکرز او د دې پړه باندې مطلب موږ سره کار دی چې کورلرا کې موږ دا به څنګه ترتیب او برابر په دې موږ سره مختلف قسمه خبرې دي کورلرا کې بل نوې کوم آپشن چې راغلی دی کورلرا 21 کې هغه اصلا کې دلته د کلر میچینګ موږ سره دی دا وګوره دې کې موږ سره څومره رنگونه اګه زه رائټ کلیک سره یو سرکل اخلم کنه لیفت کلیک سره الیپس یا دایره اخلم کله دا دایره زرته جوړ کړم دې زنه دلته وګوره په دې دایره کې یو رنگ استعمالوم دلته خپل وګوره اخلي رنگ کزه وګوره دې ته بیا رنگ بدل کړم دې باندې کلیک وال وګوره سیکنډ رنگ خپل باندې راځي کدی ته بل رنگ زور کوم ترډ رنگ خپل باندې راځي کنيکس بل رنگ ور کوم هغه رنگ په خپل باندې راځي
اصلا بیا د دې فایده دا ده که دلته نیکسټ یو بل آبجیکټ جوړ کړي که نه بل او دې چې دې آبجیکټ ته دا رنګ د کوم ځای نه ورکړل شوی دلته مه ګوره صرف دلته کلیک کوه رنګ به دې ته ورکولی شي یعنې ستا سپیسیفیک کلرز چې په ډیزاین کې کارول شوي هغه ټول تاره کولډرا 2021 دلته ثبت کوي خو مخکې ورژن چې کوم دی د X5 ورژن او کولډرا 7 ورژن هغه تاره دا څه کولی شي دلته نشي ثبت کولی صرف دا هغه ورژن دی چې موږ سره د دې مختلف رنګونو کوم چې دی موږ سره بیک اپ ساتي کولی شو مطلب دا څنګه کړو استعمال او یوز پوه شو دې باندې ان شاء الله نیکسټ خبره دا ده چې په سټیج باندې موږ سره د بعضی رنگونو اضافه کول ضرورت وي چې موږ په دې کې مطلب چې بعضی رنگونه اضافه کړو چې ما سره پراته وي تاسو کولی شئ واپس د وینډو ته راشئ دې ځنه او دلته ګوره تاسو یو کمانډ واخلئ کلرز که کلر نه وي نو دلته د ډاکرز ته راشه په ډاکرز کې دلته راشه کلر پیلټس ته ما سره وګوره دا درې رنګونه دي کلر پیلټس باندې کلیک واخله وګوره یو بل رنګ هم څنګه شو پکې مثلا دلته سایډ ته راغی خو رنګ پکې ډېر نشته کلیک واخله دې ځنه واپس کلر ته راشي دې ځنه په دې کې وګوره نو نیکسټ کلرونه ته استعمالولی شئ که پیلټ ایډیټر ته راشه رنګونو کې تاسو تغیرات راوړئ او مخکې نور پکې هم تاسو وواړئ کار پکې کولی شئ او واپس وینډو ته راشو او یو څه مونږ بیرته غیر ترتیب کوو نو بیرته ګوره هغه به ترتیب او غیر ترتیب کولی شو نیکسټ خبره مونږ سره دا ده چې کولډرا په ګرافیک ډیزاین اشکالو ته د رنګ ورکولو میتډ څنګه دی مثلا زه غواړم چې دې ځای کې رایټ کلیک وکړم او زه یو کلیک سره وګوره دې ته رنګ ورکوم دې آبجیکټ ته چې کله مونږ رنګ ورکوو که نه دې ته دوه ډوله رنګ ورکولی شو یو فیل کلر او یو د آوټلاین کلر فیل کلر داسې دی د منځ رنګ چې د دایرې منځ ته رنګ ورکوي یا د یو شکل منځ ته رنګ ورکوي په دې باندې به لیفټ کلیک واخلي د دې منځ ته یو رنګ ورکولی شو په دې باندې به لیفټ کلیک واخلي یو رنګ بل ته اړولی شو دې باندې به لیفټ کلیک واخلي رنګ ورکولی شو که د دې نه بیرته رنګ تاسو ختموئ نو دلته به دې پر ځای کې لیکلي کراس دې باندې کلیک واخله رنګ بیرته ختم شو د وګورئ کې کراس لیکل شوی هر یو رنګ چې ورکړئ دې باندې کلیک کوه بیرته له رنګ ختموي د دې دا بارډر چې ما سره کوم دی دا ډېر نری دی مثلا دا وروسته وایو 12 پیټي پر اندازه ما بارډر ورکړی او بیا زه رایټ کلیک دې ته وګوره دلته رنګ هم ورکولی شم رایټ کلیک سره به وګوره دې ته تاسو رنګ ورکوئ کلیک دیس ون رایټ کلیک سره رنګ نه اخلي او دلته موږ دې ته رنګ د دې ځای نه هم ورکولی شو د دې یو کلر آپشن موږ باید پیدا کړو نیکسټ سره او دې ځای نه خو که رنګ نه وي بیا به F12 ته راځئ خیر F12 باندې کلیک کوئ او دی آوټلاین کلر ما سره ریډ پکار دی وګوره اوکې کړه د فیل کلر یې هماغه سپین دی یا نشته پکې رنګ خو د بارډر کلر یې څنګه شو چینج شو دلته بیا موږ سره نیکسټ آپشن دی مطلب کاونټر آپشن دی دا کلیک والی دی مثلا د کاونټر په اساس باندې مثلا یو ډیزاین غواړئ ورکړي او فیل افیکټ مثلا ورکولی شي ډیزاین کاونټر یې پکې مثلا جوړولی شي کاونټر آپشن پکې زیاتولی او کموالی مثلا ورکولی شي داسې مختلف قسمه چینجز او تغیرات ته د بارډر ته ورکولی شي نو دا به انشاءالله زموږ بیا نیکسټ ټایم کې د دې اړوند خبرې وي کولی شو ګرافیک کې مثلا موږ څه بلینډ آپشن واخلو داسې مطلب دی کې مطلب موږ څه بلینډینګ ډیزاین جوړ کړو د یو نه زیات آبجیکټس ته موږ استعمالو دې نه مطلب نور شیډ وړه ورکوي مطلب داسې شیډو ته بیا څه ورکوي ته ډیزاین او رنګ به ته دې ځای نه به ورته انتخابوي خیر د آبجیکټ اوس فیل بیکګراؤنډ کلر نه لري نو ځکه د دې ډیزاین څنګه دی موږ سره سیمپل او ساده دی نو سبا په ان شاء الله زموږ ژوندو نیکسټ فرست نمبر کلاس په د پیک ټول او فری ټرانسفارم نه شروع کیږي او د ټول باکس څومره اړوند مهم شارټ کټس یا موضوعات چې ان شاء الله ټول به پرنټ کړو تاسو به ان شاء الله د دې شارټ کټ هم اټومیټیکلی درکړو نن تاسو دا سره پوښتنه چې خپل کمپیوټر کې باید کولډرا 21 انسټال کړئ او مخکې له هغه نه ګټه واخلئ ان شاء الله